عزتمن ورونو قرباني د ټول اول هغه د حضرت آدم علیه السلام زامنو حابیل او قابیل کړی دا هغه وخت د قرباني د قبولیت نه خدا او محترمو چې کله به یو قوم یو کس به قرباني وکړه نو هغه به په یو غر باندې کې خودله چې د بار نه بیا ور راغله او هغه به وسوځوله چې کله غوخه به وسوځي د قرباني به وسوځي د بس هغه قبول و لیکن الله جل شانه د ربي عليه السلام په امت باندې داسې او رحم وکړو داسې او احسان ور سره وکړو چې دوی هغه شان ته چل نه کوي بلکې مسلمان باندې چې قرباني وکړي نو هغه چې کوم دې درې حصہ په غریبانو فقیرانو مسکینانو باندې تقسیم کی او دغه شان دوی ته د قرباني غوښه خوړل چې کوم دې هغه جایز شو مخکې قومونو ته چې کوم دې د قرباني غوښه خوړل هغه جایز نه و بلکې هغه په یو غر باندې کې خودله چې د برنه به اور راغله او هغه به وسوځوله لیکن محترم د امت محمدیه په دې امت باندې د الله جل شانه یو ډیر لوی احسان دی چې دوی ته د قرباني غوښه خوړل چې کوم دې هغه جایز کړه عزتمن ورونو د قرباني په وجوب باندې ډیر زیات دلایل راغلي دي